ویل کېږي یو شخص د یو رسام سره 2 کاله شاگرد وو او د نقاشۍ ټول مهارتونه ورنه زده کړي وو. نو یو ورځ هغه استاد ورته وایي چې اوس ما سره هېڅ داسې کوم څه شی نه دی پاتې چې زه تا ته در زده کړم او ته اوس پخپله استاد یې. نو د دې شخص سره یو ذهنیت پیدا کېږي او هغه یو رسم کوي. هغه رسم په تابلو کې په یو ښار کې یو ځای کې زړوي او ورسره قلم ږدي او لیکنه کوي چې د دغه رسم په هر ځای کې څوک انتقاد ولري څوک نیوکه ولري نو دغلته بیا د کراس یا د چلیپا علامه ولګوي. سهار دا رسم زړوي چې تر ماښامه راځي دغه رسم د چلیپا او د کراس د علامو نه ډک دی او په رسم کې په هر ځای کې نیوکه او انتقاد شوې ده. دا شخص خپل استاذ ته ورځي ورته وایي چې تاسو خو زه اوس په خپله استاذ یم نو ولې زما په هنري ټوټه کې دومره نیوکې او دومره انتقادونه وشول. نو هغه استاذ ورته وایي چې دغه رسم بیا وکړه تکمیل کړه او دې ځلې ماته وسپاره. نو استاذ دا رسم اخلي او فکس په هماغه ځای کې په ښار کې زړوي. ولې دې ځل ورسره پخوانۍ لیکنه نه کوي؟ دې ځل ورسره لیکي که چیرې دغه رسم په هر ځای کې څوک انتقاد او نیوکه لري او یا فکر کوي چې په کوم ځای کې تغییر ته ضرورت دی نو په دې قلم سره تاسې هغه اصلاح کړئ. سهار دا رسم زړوي، ماښام چې تر صوبې ته راځي ګوري رسم په خپل حالت کې پاتې او هېڅ چا په کې څه تغییر نه دی راوستی. نو هغه استاذ خپل شخص ته شاګرد ته مخ اړوي او ورته وایي چې په ژوند کې به په ټولنه کې تاسې داسې کسانو سره مخ کېږئ چې ستاسې په کار ستاسې په عملونو ستاسې په کړنو به بې ځای نیوکه کوي. ولې بیرته به ورسره دا ضرورت موجود نه وي چې د اصلاح دپاره ستاسې د اصلاح دپاره یو عمل کرد یو کړنلاره تاسې ته وښیي او تاسې لارښوونه کوي. نو مورال هدف مې د دې کیسې نه دا و چې هېڅکله چاته اجازه مه ورکوئ چې په خپلو بې ځایه انتقادونو او نیوکو باندې ستاسې ذهني ارامتیا ته ضرر ورسوي او بیا تاسې بې ځایه د هغې د وجې نه ډیپرس شئ. مننه.